د مهربانه خدای په سپیڅل نامه د شمشاد محلنې خبری ټولګي ته خراغلاس په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکی په راتلونکو 15 ورځو کې راځي حکمتیار به لومړی په یو بل ولایت کې راڅرګند شي د جګړې پر ځای کیسې کوي د ملي پوځ او طالبانو ګډه ویډیو خپره شوه پړه په افغان حکومت اچوي وایي تر بل هر چا طالبان سولې ته ډېره اړتیا لري د افغانستان سربیره له هند سره هم اړیکې ترینګلې دي په کشمیر کې پاکستاني پوځیان وژل شوي او دا هم د دې مهال بشپړ خبرونه وایان پرویز صاحب د حزب اسلامي امیر با په راتلونکو 15 ورځو کې د هیواد په یوه ولایت کې راڅرګند او کابل ته به راشي د حزب اسلامي یو مخکښ غړی وایي لا هم د حزب اسلامي امیر د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په تور لیست کې شامل دی او حکومت په دې هڅه کې دی چې نوم یې له تور لیست څخه وویستل شي د زیاتوي د زندانیانو د خلاصولو او د تعزیراتو لرې کولو په شمول ټول کمیسیونونه به په راتلونکو څو ورځو کې خپلې چارې رسمن پیل کړي خالد سمیر له نورو جزئیاتو سره د سولې د هوکړه لیک له اصلي که شاوخوا یوه نیمه میاشت تیریږي خو د حزب اسلامي امیر لا هم په کابل کې حضور نه لري د حزب اسلامي مخکښ غړی محمد امین کریم وایي د اسلامي حزب امیر به په راتلونکو اونیو کې د هیواد یوه ولایت او بیا کابل ته راشي اما امیدوار هستم انشاءالله که برادر مجاهد حکمتیار در بادی امر تا یکی دو هفته در یکی از ولایت های مجاهد پرور کشور ظاهر شوند و بعد تا یکی دو ماه یا یک چند هفته دیگر به شهر کابل تشریف بیارند د زیاتوي که څه هم د تعزیراتو لرې کیدل اسانه کار نه دی خو افغان حکومت په دې لټه کې دی چې دغه تعزیرات لرې شي د کریم په وینا د سولې هوکړې د پلي کیدلو لپاره نه کمیسیونونو چې د زندانیانو خلاصولو او تعزیراتو لرې کول هم پکې شامل دي په رسمي ډول فعالیتونه نه دي پیل کړي کمیسیون آزادی زندانی ها و کمیسیون تعزیرات برداشته شدن تعزیرات و دیگر کمیسیون هایی که در این توافقنامه پیش بینی شده و مجمع نو کمیسیون می باشه به صورت غیر رسمی در حالت فعال شدن است و ما امیدوار هستیم که بعد از دو روز یا سه روزی که کمیسیون مشترک اجرایی وجه رسمی پیدا میکنه به صورت رسمی افتتاح میشه تمام کمیسیون ها به صورت عاجل بتونن کارهای خودش رو بکن د راپورونو په اساس راتلونکي اونۍ بل ملګرو ملتونو څخه رسما وغوښتل شي چې د حزب اسلامي د امیر ګلبدین حکمتیار او نورو غړو نومونه د ملګرو ملتونو امنیت شورا له تور لیست نه لري شي د حزب اسلامي د امیر تر څنګ دغه حزب د نور غړي هم د امریکا د مالی تعزیراتو په لیست کې شامل دي تازه هغه ویډیو خپره شوه چې د طالبانو تر ولکې لاندې له یوې سیمې د پوځ سرتیري نښتې پرته وځي په دغه ویډیو کې په لسګونو طالبان لیدل کیږي چې د پوځ یو شمېر سرتیرو ته بلې سیمې ته د تګ په برخه کې رهنمایي کوي د یادې ویډیو کروالی طالبانو تایید کړی او لامل یې د هلمند په سنګین ولسوالۍ کې سیمه ییزه هوکړه بولي نور حال په دې ریپورټ کې ګورو جګړې د ګټو ساتلو ځانګړو موخو تعقیب سربیره ډېرې نورې کیسې لري ډېری د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ سوله خیال او افسانه بولي خو تازه بیلګې ښیي چې ډېره پیچلې او نمایشي خبره هم نه ده تر نړیوالو غونډو او سولې په نوم شورا له هڅو سیمه ییزې هڅې کولی شي چې طالبان او افغان سرتیري سره د ورورولۍ کیسې وکړي په دغه موټر کې د افغانستان تور سور زرغون بیرغ خو ورته ولاړ طالبان بیا سپین بیرغ د خپلو اهدافو او یووالي سمبول بولي په دغه تازه خپره شوې ویډیو کې د افغان جګړې ښکېلې غاړې پر یو بل د توغندي پر ځای سلام اچوي دغه پوځي موټر د ملي پوځ دی خو ښي لور ته ناست کس طالب دی او غواړي د هلمند سنګین ولسوالۍ له اړوند لیوې سیمې بلې ته د ملي پوځ دغه سرتیري رهنمایي کړي د پوځ سرتیري او طالبان دواړه ډاډه دي او له یو بله د دښمن په څیر ویرن لري د ویډیو په وروستۍ برخه کې د پوځ دغه څو موټرې یو داسې ځای ته رسیږي چې مخ ته یې اوبه دي دوی د خپلو مشرانو لارښوونې ته اړتیا لري په پرله پسې ډول په مخابره کې غږ کوي خو داسې ښکاري چې مشران یې ډېر مصروف دي او تر پایه ځواب نه ترلاسه کوي
محتاب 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 اسکین غیر محتاب جواب درکا او دلتا جده زمونگا تانچ ده او بو که دلتا بنده پویش و حالات پلا پویگیم افغان حکومتی ده سبوری خو طالبان نه وازی ده ویدیو کراوالی تاییدوی بلکه وای چه شاوخوا یو نیم کال ورانده ده هلمند په سنگین ولسوالی که ده شوی حکری لمخی ده پاوز یو کاروان تا لسیمی ده تیری دو اجازه ورکله گفای هست که مردم میگن و کسای هستن که یقینا از صداقت اردوی ملی استفاده میکنن و همین صداقت باعث این میشه که بعضی افراد خائن در منطقه خود را به نحوه به چالش میبینن در این دو کلو دو نیم کلو یا یو نیم کلو راند مسئله در سنگین که در لند مدیر بر سیمهیز و مشکلات و لوجه نه در یو لند وربند سوه او د افغان حکومت او طالبانو ترمن د نښتو سربیره له شاوخوا یو نیم کال راهیسې له دواړو سره داعش جنګیالیو هم نښتې پیل کړي. ویل کېږي د ننګرهار په پچیراګام ولسوالۍ کې طالبانو د سیمهییزو پولیسو او پاسون کوونکو په ملاتړ د داعش سره جګړه پیل کړې وه. طالب ویان ذبیالله مجاهد سره له دې چې داعش خپل سرسخته دښمن بولي خو په دغه جګړه کې د افغان حکومت له ملګرتیا هم انکار کوي. په افغانستان کې د سولې او ثبات د ټینګښت لپاره د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ همغږۍ ته اړتیا ده. پخوانی طالب چارواکي وایي له هر څه وړاندې طالبان سولې ته اړتیا لري خو د حکومت له اړخه له دوی سره د خبرو هوډ نه لیدل کیږي. ملا عبدالسلام ضعیف وایي په طالبانو جګړه تپل شوې اوس باید د بې ثباتۍ عوامل په ډاګه شي. ارګ وایي په طالبانو یې د سولې غږ کړی خو د دوی اوس هم د هیوادونو نیابتي جګړه پر مخ وړي. پخوانی طالب چارواکي د سولې پټو خبرو ته په اشارې وایي طالبان د سولې خبرو ته تیار دي خو تر اوسه د حکومت له لورې په عملي توګه داسې اقدام نه ده شوی چې هغه د جګړه په سولې بدله کړي. په اسلام آباد کې د طالبانو د واکمنۍ سفیر وایي د سولې د ټینګښت لپاره پکار ده چې د طالبانو او حکومت ترمنځ هماهنګي رامنځته شي. د افغانستان د بې ثباتۍ عوامل باید ولټول شي او د هغه عوامل دپاره په ګډه کار وکړل شي. زه فکر کوم که یو هماهنګي د دې لپاره د طالبانو د دوی ترمنځ رامنځته شي په هغه مهمو مشاکلو یا ستونزو باندې کار وسي دا کېدلی شي د سولې دپاره لار هواره کړي. عام باور دا ده چې په افغانستان کې څومره جګړه ډیریږي په همغه کچه په هیواد کې بې ثباتي زیاتیږي. اوس غوښتنه دا ده چې طالبانو سره د حزب اسلامي په څیر د سولې بهیر پیل شي. کومه صلح پروسه چې حزب اسلامي سره مخ ته لاړه موږ هیله من یاسو چې همدغسې د صلح پروسه د طالبانو سره شروع شي، همدغسې مخامخ خبرې ورسره وسي، یو دل سوزه استازی لاړ شي، یو دل سوزه پیغام وړونکی لاړ شي او هلته پیغام ورسوي. هر ګوای د سولې لپاره قوي اراده لري خو وسله والو طالبانو له دې ټولو سره سره بیا هم دلته نیابتي جګړې ته مخه کړې. ټول شیان معلوم دي، طالب نیابتي جنګ هي طالب د خپلواک نه دی. موږ خو دا ورته ثابته که مخکې خودشي ویل کېدلو شي د افغانستان حکومت د سولې اراده نه لري او د سولې صلاحیت نه لري، وړتیا یې نه لري. موږ خو ثابته کړه چې موږ د سولې اراده لرو، د سولې وړتیا ده. پخوانی طالب چارواکي وایي تر ټولو سولې ته اړتیا طالبان لري خو تر اوسه ورته د خبرو زمینه نه ده برابره. د کابل او اسلام آباد په میز د څلورو هیوادیزو غونډو کومه پایله ورنه کړه او په جنګ کې ښکېلو ډلو پر جګړې ټینګار وکړ. اوس چې په قطر او اسلام آباد کې د سولې خبرې راپورته شوي د خلکو هیله او امیدونه هم ورته ډېر شوي دي. په افغانستان کې د ژورنالیستانو د ملاتړ په نوم د دوی د بدنامولو انجوګانې جوړې شوې دي. د افغانستان د خبریالانو شورا وایي د خبریالانو دفاع په نوم یو شمېر ټولنو سوداګري پیل کړې ده. هاخوا یو شمېر افغان خبریالان وایي د ملاتړ ګڼې ټولنې جوړې کړې خو د دوی ستونزو ته یې هېڅ پام نه دی کړی. د افغان خبریالانو د ملاتړ په موخه په تېرو څوارلسو کلونو کې ګڼو ټولنو او مرکزونو فعالیت کړی خو د خبریالانو د ستونزو د حل په برخه کې پاتې بلل کیږي. یو شمېر افغان خبریالان وایي د ژورنالیستانو د ملاتړ ګڼې ټولنې بې ګټې دي او نیوکه کوي چې د خبریالانو له حقونو په دفاع کې پاتې راغلي. نیوکې دا دي چې دغه یو شمېر ټولنې یوازې پروژې اخلي او د خبریالانو د حقونو پر ځای خپلو جیبو ته کار کوي. این نهادها صرف به نام همی که پروژه بگیره به می نام یا تشکیل شده تاسیس شده اما کدام کار بنیادی را انجام ندادن. اشتر خپل ځان ته کوشش کرده چې کارو کې ایس کم دسی بنسټ اوس نه ده چې خبریالانو ته کم بسټیز کارونه کړي وي. خبریالانو په پلمه باندې او د خبریالانو د ستونزو د حل په پلمه باندې دوی داسې پروژې ځان ته جذب کړي چې
ډیری کسان چې دغه نهادونو کې دوی بوختي یا مسؤلان دي نهادونه دي دوی میلیارډران شول دوی میلیونران شول په مدت یک هفته دو هفته هل الا یک ماه ای موضوعات بررسی میکنن و مدوسیا را پیگیری میکنن که چرا بالای رسانه خشونت شده ولی از او به پیش که یک دو ماه بگذره بازگه پشتش اعلام میکنن و دیگه تمام گفتایشون در حد یک شعار است و هیچ جنبه عملی نداره برای الان خپل ستونزه نغواړي دغه ادارو ته ورسی ځکه دوی په دې باور دي چې د دوی ستونزې په جدي توګه نه څېړل کېږي او دا نورې ستونزې هم خبریالانو ته خصوصا په لرو پرتو سیمو کې بې پیدا کېږي. که څه هم د خبریالانو د ټولنو مسؤلین تل خپل موجودیت د خبریالانو د حقونو ملاتړ په برخه کې ګټور بولي خو یو شمېر ټولنو ته بیا د پروژو نوم ورکوي. د افغانستان د ژورنالیستانو د ملاتړ شورا وایي په دغه برخه کې ګڼې ټولنې یوازې د پروژو اخیستو او د ژورنالیستانو د بدنامولو لپاره کار کوي. یعنی په دې اواخر کې یعنی موږ ته بالکل داسې ثابت شو چې یو تعداد انجوګانې شته چې پیسې اخلي غواړي چې د ژورنالیستانو بدنام کړي. حقوق د ژورنالیستانو ته اوس نوش جان سوی د تعداد انجوګانې د خوانه تاسو خبر نه یاستئ ژورنالیستان ته په دې سوال لاس کله څومره پیسې راغلي دي؟ اته موږ یو اعلامیه خپور کړو چې باید نړیوال ملکونه موږ مننه کوو چې ژورنالیزم دګر ته مرسته کړې دي باید ارقام ورکړي. په بیلابیلو برخو کې د مافیا موجودیت په اړه تل نیوکې کېږي خو د دغې شورا مسؤلین بیا د ژورنالیستانو د ملاتړ په برخه کې هم د مافیا له شتون پرده پورته کوي. اونجا هم مافیا وجود داره، مخالفین وجود داره، تفنگسالارا وجود داره، قمندانا وجود داره که در این مورد ما بارها با مسئولین حکومت نشستهایی داشتیم و صحبتهایی داشتیم که متاسفانه در این مورد اونا کار عملی را انجام ندادن. د اطلاعات و کلتور وزارت هم وړاندې ویلي وو چې په هیواد کې د خبریالانو ټولنو ډیریدو فساد ته لار هواره کړې او د خپلو لګښتونو په اړه راپور ورکوونکي نه دي. غوښتنې دا دي چې حکومت باید د خبریالانو د حقونو خوندي کولو لپاره یوه مسؤوله اداره رامنځته کړي تر څو په خپلواکه توګه د افغان خبریالانو له حقوقو دفاع وکړای شي. ارګ هم نیوکې کړي چې کورنیو چارو وزارت د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي سلګونه دوسیې پټې ساتلې او اړوند قضایي ادارو ته یې نه دي سپارلې. په ننګرهار کې یو ځل بیا د داعش جګړو پراخېدو له خلکو سره شکونه پیدا کړي. قومي مشران تور پورې کوي چې ګواکې دغه جنګیالي کومه پروژه پر مخ بیایي. دوی داعش ضد مبارزه هم په څه بولي. دا قومي مشران په پچیراګام کې د داعش پر ضد پیل شوي عملیات غولوونکي بولي. دوی وایي دا مهال په زیات شمېر د ولسي پاڅون کوونکو مړي او ټپیان د جګړې په ډګر کې پاتې او امنیتي مسؤلین نه دي توانېدلي چې د داعش زارې له منځه یوسي. مخور د ننګرهار اوسنی امنیتي وضعیت ناسم او حکومت داعش سره پر همکاری تورنوي. دولت یو نمایشي کار کوي، دا د دولت پروژه ده، دولت د دوی نه حمایت کوي، دا دولت هم داعش دی او داعش په خپل ځای کې خپله داعش دی. که چېرته داسې وایي چې دا داعشیان ولې د دې مقاومت نه کوي؟ شاول دیوالیزم نه دا غوښتنه وکړو چې ته که کولی شي هغه خلک هغه د دولت سره بدي لري، که ته کولی شي چې دغه ولس ستا سره پاتې شي نو راشه د دې ولس حمایت وکړه یا د ولس ملګرتیا وکړه. که نه شي کولی چې ولس خپل تصمیم ونیسي. د ولایتي شورا له نظره تر پخوا په ننګرهار کې د داعش حضور پراخ شوی او وایي حکومت یې په ځپلو کې ناکام دی. احمد علي حضرت د ولسوالیو برسیره د ولایت د سقوط اندېښنې لري. د رئیس جمهور د دې وعدې نه وروسته داعشیانو فعالیتونه لا هم زیات شوي دي، کم شوي لا نه دي. د مرکزي حکومت نه هم یو ځل بیا غوښتنه دا ده که چېرته د ننګرهار ولسونو ته امنیت راوستی شي خطر خا کنی بیا دې موږ ته ځواب راکړي، موږ خپل امنیت خپله نیوي. د والي ویان له داعش سره د افغان حکومت د همکارۍ اوازې پکله کړی دوي او امنیت قومندان خلکو ته د امنیت ډاډ ورکوي. داعش نه یوازې په افغانستان کې د حکومت پروژه نه ده، بلکې دا یوه په نړیواله کچه یوه ترهګریزه ډله ده چې دوی هر مهال تخریبي کړنې ترسره کوي. پچیراګام د ننګرهار لرې پرته غرنۍ او سرحدي ولسوالۍ ده چې د تورې بوړي سیمه کې د القاعده شبکې ډېر مرکزونه فعال وو. شنونکي باور لري که چېرته یاده ولسوالۍ کې داعش ډله مهار نه کړل شي نو ښایي ناامني مرکز جلال آباد ته ورسیږي چې بیا به یې کابو کول د حکومت له وسه پورته وي. عبداللطیف احساس، شمشاد راډیو تلویزیون، ننګرهار. خوستوالو پر حکومت غږ وکړ چې د طبابت له سیاسي او قومي کېدو مخه دې ونیسي. د دوی نیوکه دا ده چې ډاکټر کمال تڼي د نړۍ 160 هیوادونو په کتار کې د غوره جراح لومړی مقام خپل کړ خو حکومت له پامه غورځولی. دوی دغه څرګندونې د ښاغلي تڼي د ستاینغونډې په یوه څنډه کې کړي.
خوستوال گیله لدی لري چې مشران تبابت ته هم سیاسي رنگ ورکوي. دوی وایي په تبابت کې پرمختګ او نوښت د ځانګړي قوم لاسته راوړنه نه بلکې د ټول افغان ولس ویاړ دی او ټول یې باید هرکلی وکړي. دوی په نړیواله کچه د افغان جرا ډاکټر کمال تڼي لاسته راوړنه د ټول افغان ولس لاسته راوړنه بولي او نیوکه یې دا ده چې حکومت ونه ستایه. د دولت نه مې بیا غوښتنه داسې ده چې ځوان جراحان او د علم د ډګر خواندان وهڅوي تشویق یې کړي او د دوی نه ننګ او ملاتړ وکړي. زه داسې وایم چې ډاکټر صاحب محمد کمال تڼي ته باید د ولایاتو په سطحه دعوت ورکړلی شي او خپلې تجربې باید دا په هر ولایت کې جراحانو ته وښیي. افغان دولت لکه څه ډول چې د ملي لوبغاړو هرکلی کوي دوی افغانستان ته بریاوې راوړي په هماغه ډول یې د ډاکټر صاحب تعظیم د ده لمانځ غونډه ونه کړه او موږ ولسونه خفه هم په دې یو چې ولې موږ خپل استعدادونه ولې موږ خپل هغه اشخاص چې د نړۍ په کچه دوی د افغانستان لپاره ویاړ راوړي دوی په ښه ډول او په ډېرو سترو مراسمو سره د زرګونو خلکو په شتون کې د دوی لمانځ غونډې نه جوړوي. ډاکټر کمال تڼی چې په نړیواله کچه یې د جراحۍ په برخه کې لومړی مقام ګټلی له خپلو هلو ځلو بیا هم ستړی نه ښکاري. نوموړی ډاډ ورکوي چې بیا به هم خپلو هڅو او د هیوادوالو خدمت ته دوام ورکړي. چاته به وایي چې که ته دغه ایوارډ چې واخلې یا تا ای بي سي ایس وکړلو نو ته به پاتې کېږي. ما ورته چې نه، هر څوک چې ای بي سي ایس وکړي ډاکټر صاحبان ته به ونمدي په د عربي هیوادونو کې یا امریکا کې ډېر ښه سهولتونه دي. یعنې اماراتو دی کې خو چې دی بغیر د عذر نه یو شپته اویا زره یو شپته زره درهمه معاش چې دی د هغې باران جوړ وي هغه درته چیغې وایي چې راځه. ما ورته وایي چې نه زه نه پاتې کېږم، ما خپل وطن خوښېږي افغانستان اوس هم هغه هیواد بلل کیږي چې هر کالی ناروغان په میلیونونو ډالر د درملنې په موخه نورو هیوادونو کې لګوي. ډاکټر کمال تڼي تیره اونۍ د نړۍ یو سلو شپېتو هیوادونو په قطار کې د لومړي مقام جایزه وګټله. دغه جایزه هر کال په نړیواله کچه هغه ډاکټرانو ته ورکول کیږي چې په لږو امکاناتو ښې لاسته راوړنې ولري او فعالیت یې په ټولنه کې مثبت ارزول شوی وي چې بیا د نړۍ په کچه پنځه متخصصین اسناد ارزوي او دغه جایزه ورکول کیږي. ویل کیږي د دغې جایزې ترلاسه کولو لپاره یوازې له هند څخه شاوخوا زر ډاکټران نومندان وو. ساجد بهار، شمشاد رادیو تلویزیون، خوست. کابل خاریان د ګازو بیې تر څنګ د لرګیو بیې لوړېدو شکایت کوي. خاریان وایي پخوا د ګازو رانیولو ته حیران وو خو اوس د لرګیو بیې دومره لوړې شوې چې دوی د اقتصادي ستونزو له امله نشي رانیولی. اندېښنې دا دي که د سون توکو بیې ښکته نه شي د ژمي په سړه هوا کې به خلک له ګڼو ستونزو سره مخامخ شي. د ژمي پر اتک سره د سون توکو بیې په بېساري ډول لوړې شوي. د کابل ښار اوسېدونکي وایي د تیرو کلونو په پرتله یې اقتصادي ستونزې ډېرې شوي او د ژمي سړې هوا کې د خپلو کورونو د تودولو لپاره نشي کولی لرګي او ګاز وپېري. موږ اوس لرګیو پسې راغلي چې لرګي واخلو، هغه لرګي ډېر جګ دي، اوس هم دومره نه ورته کېږي چې شپږ نیم زره روپۍ دا لرګي واخلو. خدا که څوک وس لري چې سکل لرګي څوک واخلي، سکل ډېر مشکل ده. شپږ زره دوه سوه مې اخېستي سکل، دا اوه سوه اته سوه قیمته ده. دوی وایي حکومت په مارکیټ کنټرول نه لري او هر څوک په خپله خوښه د مارکیټ نرخ ټاکي. د دوی په باور که حکومت همداسې چوپ پاتې شي د توکو بیې به تر دې هم لوړې شي. څوک هغه خپل بدماشي کوي ور، څوک وایي چې په دېرش خرڅوم، څوک وایي چې څلوېښت خرڅوم. قانون نشته، اکسا نشته، تجارون دي په خپله ازګوي ټوټوي لرګي والې نه قیمت کوي. لرګي کېدای شي نور قیمت شي، نور قیمت شي. هټیوال بیا د لرګیو د بیو لوړېدل په لارو کې د ناقانونه پیسو اخیستل او ډېر لګښتونه بولي. لا زره د فکریا ورکو تل کې ماته دی لرګي جګ راځي، تل جګ شول کې مات شول متوغون سمیک تا کریه جګری ا یدغه په اساس میګم جګ خرڅوي زکه چې خو بیا خو تاون دی میګتا. زیاتره هیوادوال د سون توکو نور توکو د بیو د لوړوالي هم د لامل د یو کرا مدیریت نه موجودیت په ګوته کوي. محمد صادق کریم زی، شمشاد نړیوال رادیو تلویزیون، کابل. کورنی خبرونه هم دومره او بهرنی خبرونه لږ شی به ورسته زمونږ هم کار پاتې کوي. د هند او پاکستان ترمنځ پوله کې 15 پاکستانی پوځیان ووژل شول.
د هند سرحدي ځواک ویلي دغه پاکستانی پوځیان د هندي ځواکونو لخوا په ځوابیه ډزو کې وژل شوي دي. د هند سرحدي ځواک په وینا لومړی پاکستانی پوځیانو پر دوی برید وکړ چې دوی وروسته د خپل دفاع په موخه پرې ځوابیه ډزې وکړې. د هندي رسنیو په وینا د پاکستانی پوځیانو په ډزو کې هم د هند تر ولکې لاندې سیمو کې دوه ملکي وګړي وژل شوي دي. په دې وروستیو کې د هند او پاکستان د پوځیانو ترمنځ د کشمیر په لانجمنه سیمه کې نښتې ډېرې شوې چې ډېری وخت پکې دواړو خواو ته د مرګ ژوبلې راپورونه ورکول کېږي. روسیې د امریکا په ولسمشریزو ټاکنو کې د لاسوهنې په اړه د دغه هیواد لګول شوي تورونه یو ځل بیا رد کړل. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په مسکو کې یوې غونډې ته د وینا پر مهال وویل د امریکا حکومت هڅه کوي په دغو تورونو سره د امریکایي وګړو پام له اصلي واقعیتونو بلې خوا واړوي. په دې وروستیو کې امریکایي چارواکو روسیه تورنه کړې چې د دغه هیواد په ولسمشریزو ټاکنو کې لاسوهنه کوي. تر دې وړاندې هم پر روسیې داسې تورونه ولګول شول چې ګنې د ډیموکرات نوماندې هیلري کلینټن د برېښنا لیکونو په حق کولو کې لاس لري. تر ډیره باور دادی چې روسیه د امریکا په ولسمشریزو ټاکنو کې د جمهوري غوښتونکي نومال ډونالډ ټرمپ په ملاتړ هڅې کوي. د عراق د موسل د جګړې له پیل څخه تر دې دمه د داعش ډلې شاوخوا 900 جنګیالي وژل شوي دي. په عراق کې د امریکا د پوځ یو لوړ پوړي جنرال ویلي د داعش ډلې دغه جنګیالي په تېره اونۍ کې د موسل د عملیاتو له پیلېدو راهیسې وژل شوي دي. له داعش څخه د موسل ښار د بیرته نیولو د عملیاتو له پیلېدو وړاندې اټکل شوی و چې ښایي په موسل کې د داعش 15,000 جنګیالي موجودیت ولري. په ورته وخت کې د موسل د جګړې له پیلېدو راهیسې تر اوسه د جګړو له امله شاوخوا 11,000 ملکي وګړي هم بې ځایه شوي دي. د عراق پوځ د امریکا په مشرۍ د نړیوال ایتلاف او سیمه ییزو جنګیالیو په مرسته له داعش څخه د موسل ښار د بیرته نیولو لپاره پراخ عملیات پیل کړي چې تر اوسه دوام لري. د خپلو تخنیکي او خبري همکارانو نه مننه. د شمشاد محلنۍ خبري ټولګه هم په همدې ځای پای ته رسیږي. له ملتیا مننه کوم. د الله په امان.